ai o cara é um cara de wagyu. وس د بلې جینۍ سنا سوال کنه زما ته دې بریک اپ کی یا د پدر د زما نه خو دې خوازي تیګی تو نه خو دې خوازي تو وای خلا بوی جو اس د بلې جینۍ سره ناسو بل جینۍ سره زه بالکل مو ګنه د کله چلای پروګرام ته انتظار نو سم ته خلکو منه کوي مو منه خبري لرالي غنه دخل کو منه غنه زما ها پرین خبره اڅه څه وشو پرین دلته ځنه مو ډېر نږدې نږدې ملګری وو مو ته بیا لیکل چې بلاکی کا ته بیا لیکل چې بلاکی کا صحیح دو او خای دومره وخت ورو پرین وینا لای په پرین شپه زه بیمارو چې چې مو سره ملګرتیا شوي دو بیمارای دې نه ډېر شوي زما غره سبا سبا زما دې تشي کې چې کم دې کنه او د می دې ټیسټونه دی الله دې خیر وکټول لا ته دعا کوي چې صحیح راشي زماغ مری خراب او ما بګي بد پریزي وګړه سیګریټ مې بګي زیات وسکل هغه زه سخت خراب وکړم واخ واخ اړین څه ستای څه ولې نه جوړې دا به بیا سبا پکچر ولې غم چې زو هسپټل تلاړ شم مو سم دوايا نه ار سم انترا وړي دا دې چې مې ځان ته ګولې خدای یو یو را لم دا خبره ایو ایو ته چوپم دا مجردونه زور ولې سیدو مجردونه زور د خدای مسلمان مې نسوتی مجردون دا سې دي دا سې وای په ما دی وکړه پتا و شو مې اند ډېر شي چې خیرې درته کوي نه انا دې سړي دا وای پات د کلهو د موټر کې مصر زدا کړو خو دې ته یلم خورټ به زیات اي مې چې بیا به یای چې خطا دا و کې سا ګایز ټول در سره ډبل ټیپ وکړي بولو نه نشاره سګولاري کلاري کته به دازه کې پوس کې نه دا ولې مش ګورا باندې یو بټ یو 2000 5000 ملګری 2000 3000 کڅونه ملګری ټول ډبل ټې درمانه بس مې تبا کړی قربان دازه کې هغه څنګه مې 2000 کڅون 3000 کڅون خښول یو ته یو دا کې دې شي نه کوم نه شم غا 2000 ډبل ټې وکړي 5000 دی اول ګیندا خلیل امیر برسی تیشی تیشی اوکی دبل یا گای بوستر آئی لاب یو اوه ای دسرا پلو که ملگر تول سالر زیتا زدین اکیگ دای مینوال بلا قربان شا مینوال ده پرینم جان ترا والا ویوی چه زبای چانا منم تای ما منم چه سعید و قربان دشم ملگر 5000 دی مینوال بلا چه تخا پانوی زده کتا تاویلون نوی وی دا خلق زما استاد مینه دشمنان دی او خلیل امد چا من نه وای من ما امین والا قربان در شمای لا بی بچیا جا دی گرکا ای میکس لای مسا گاس تو در سره ډبل ټیم وکای او ګمانه پکتیا وال قربان در شم جګر ای لا بی چې بس خل حجګا شتا دا وال پنیشمنت کې غوا کڅن نه ولی 5000 ته پوره شو یو نه تمرا خو انصاف دی خو غا کړو څنګه میګی ډیسکاو نوم دی تکو کړو 200 خلی کام وو بچی شي ډیسکاونټ ما دې بګ بیا ډیسکاونټ کو ډیسکاونټ په تاسو کې څه ډیسکاونټ پنیشمنت او کا ډیس زړه می در پسې خوګي وای خدایا مې خوګا و زړه دې والا تا دبل چای مو زړه نه مو خوګا وای چای نخپل ځان نه دغه ما صفه خبره کوي چای ما مدنګره و نو مت پنا کا غما نه کا واخ وګمنه چې په دا کار کې ورلم ورو ورلم کنه دای ته سوچې نه پکې نه دي چې دا کله د داسې کې نه وان کله د داسې کې نه وان کنه سترګې جواد کوم هیڅ شي نه وی آی یار چې څه پڅه شنو وای چې وای دي تا دین چې دا څنګه خو پته شې دي دلای دبل ته څه کای پنګره د داسې کې نه وای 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 یا ګاز ټول ډېر سره ډبل ټیم به خلیل باندې زما ګزان ډبل ټیم نه کوي واخه خو ګیاړي زره خپل دی والله چې دا سوچې دا فکر نه دی کنه د دې ته ته په نو مول وی چې دا د کې ډیر نو ستوي ګردای مردا خو با سوا کو ټول دا به دې سکای هر شه دوبای ته د ظالم لیر نیوی سوره د قران کړه د دوبای ته نارته
زما ايدي کارت جوړ شینو ګای ستر ګلان دی ها ای تو دې چې زدر جوړا نه کوم بل څه کې نشي در جوړا وای دا بلته ولاس کسونو ولاس ګلون ملګری خو شاند خو یوره وخیا خیری وخت نه راځي ګای ستر ګلان یار الله پته څه کوي دلیل زما په دې چې ولا پته څه وایي بخیر ارے ټول دا ورته د سکه دان نه بتی چې په واکو پات دې دا روان دی او کډه یا ډیر ډیر مننه کوه خی غریب هغه نه وای سره ګټر شوا دی به چې د مو سپورټ لکه چا سه باس لولو هو دا دان په پو کله ور را ډیر مهرباني دوی چې ته مو سره دی دوی جوړه والا جوړه کړه مو ته دې سپورټ لو کو قربان د شم امیر خان دا وړه خبر دی سیدو آی لو یو مګر ډبل دې نه تیر شو خو یې سپل خرچ ته په سنگل کې ډبل تیر شانډه وخا خلک شانډه کوړي هاي وای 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 ارکی قربان د شم آی لو یو ارکی 5000 بچای تیرا کای چې ډانس وو ته نشم خو جنیا یای ګایز او بیو می بچ می گئی بچ کای کای پر دې بزا کوام بچ کای دبل ټیپ کای نه خدا په خلا به غلطه شوا ګایز بچ می گئی در نه تخت کای می مو دې دات نه جوړ وای چې دا کوي بابو راځه کنه چیرته ای بابو چیرې نو را کوي تا ډېر مو دا پاس به چیر پې دوه اشوې زړه نه اته څه پاو مو چې مو ار کې ګول به چیرې ورا کوي خو بیا خبر پې دوه شوې قربان د شم ورې راته در ته ژوندای ملګریو بابو زړه سوا کام دي کنه اندلا سړی دا کار ملګری ټول دا بل تب دې سکای شکریا جناب قربان دې جواب بابو ایشته غنو اوس به بل اجازه به پنیشمنت دې کړي بابو د چنوی نو چا خان صاحب د لکه چورک شو خان ان کې خو صاحب ان کې و ان کې ار کې ویلکم بچای قربان ار کې چول دې څو در سره ډبل ټیپ خو کې میرمنی وره مړه ډبل ټیپ هم نه کوي نوی نوی تازه کې وس لایف هم خلاص کوم ګر لایف د سره شیر قربان ار کې ته چې نو سوي کسان دو کمی وعلیکم سلام جانا ته دومره به وبا انسان نه جانا زدان په لوکړم خیر بیا مې په لوکړې سیدو دا غما کا بچای غلطی مار تر کا ویله من پلو کا وی تاسو چې ګیپټرون صاحب اسه نه سړان پلو کا یو منځ کا جن دې کې وی کا چې ابي خو علا کا چې ګان پلو کو زه خدا دات نه لرم اخ دا مې راو ثانک یو خان هر کې ټین ټو دې هر کې لو یو ګایز پلیز سر ان کې اوس نه دې پټی ګنه یار غلط کار دې آی لو یو بچا جار دې سم یار اوس روان دې او ګډه یار ادا خو سپرین دې ان کې ګل قربان دې سم ان کې خو ستای آی لو یو بچا قربان ملګر اخیری وخت کې چسنای پیته ونه کې ملګری او ټول دبا اخیری وخت کې فکر کوي سید اخیری وخت کې ویته ونه دي تمام اخیری وخت کې کین اخیری وخت بس ته خانه ما کوي صح انا ویلکم بچ آی لو یو ار کې ټینچ جگا شا اره دې غوسه وګو جگا شا جگا شا جگا شا رغ دانس وکا وی دیگی دیگی زه در زمو هر زده منم گولا دا کاشا طول دانس خودی I love you تو هر که قربان دشم این که خوستای قربان دشم این که تا در تجنده جگه شا ریخ دانس وقت دوا گیمه مو گتل جگه شا دیگی دیگی زه در زمو یو تینا دیگه تینا بیست آف تری دیگه نه یار دوا گیمه مو گتل یار وختي دي نو غټلې ما کا کنه خپل 5000 نه سال کام سم دې وختي دي نو غټلې بس نه کسې خوګمانه په دازه کې به مو میدان دار نه نه بس صحیح ده نه دی غټلې خو خیر دې ز پنیشمنت دی وایا ته ډانس وکتا درې پنیشمنت دی وایا کنه خالي به چې دروازه کلو هغه پنیشمنت بو کې چې یو هغه پنیشمنت وکتا وسیم ته دې کړای و چې درسن کړای مې ویډیو ته کتلې و کنه چه دی کاری په دات تراب کې خدای مو انار نه دی ته کیم پنیشمنت پو یو چانس راکا یو چانس نه درکا جگہ شا جگہ شا جگہ شا جگہ شا چانس نه درکا یا هغه وکا یا ډانس وکا یو چانس راغا جگہ شا ډانس وکا ټول ډانس غوډی یا چې بغا چې په وای نه کې ډانس یو چانس راکا نسی ما کا یو چانس راکا کو چانس کې وی خرڅې په متا پاته لګي دي جګا
جګګه ډانس وکا ویری چا موزیک ویری چا ټوله غوډي اے گائز ڈونٹ گو بائی دیر جگہ کا ڈانس تھا بول وے یو چانس واری کا نا جگہ کا جگہ کا درے پنشمنٹ دے رہتا ہوا ہے صحیح صحیح چیزیں کبے سیریس ڈانس کے کنارے ایک ڈانس ہو کا جگہ سکنا خود تے ماحول گڈ خرو پاوے ماحول بر بار کا گلمن جی جی مگر تریپل روک لو ولا ٹول خپا کی کی ٹول جوڑی دان منا جڑی نہیں پر کڑل دان منا یچ ڈانس ڈانس جڑی نہ دان دان خدا خو مینا وال دی تو ملګری دی وش کا سنی وال سیدو ټول دانس غو دی ټول هغه فان رو کوي چې داسې داسې وزنګ وې کا نا وای وای دبل ټیم کای ملګری دی وش کا سنی ملګری دی لاس بس ګلا دی وش کا سن دانس کی ملګری دانس کی ا دانس کی ان کې خو نګاتی برو دی وش کا سن ملګری دی وش دی وش دی وش اوی سره نو ستای ملګری او خان سره نو ستای خو دبل ټیم سب پالا چې دې ټیم کې را نه نګي ته کې کا والا چې ځکا نه دی دوه کا دوه پرځا چې ځګه شا وای زړه مستړ چې ځان دې تنا برخي ته تا چې خان نو سوي تدا سه په داب کې ډانس کې په نشمنت ته دو کپري دی اقدم رې دا خلکو خبر نه کوم زه در تبیا په واتس اپ کې مې صبر وکړ قسم بالله که زه به دروغ یم زه در ته واتس اپ کې یا مریضی شوائی سارنا وائی والی نیمو ٹائگر اتا باندی سے ڈانس کم دا سبر وائی جار ہومین ہومین آئی لاب یو ویلکم ہومین جار ہومین بل روک لو ملگاری ٹول جڑی ناوی تاکیک دے ہومین ان کے خوست آئی ویلکم ملگاری ٹول در سر ڈبل ٹیبو کے یار ہومین بل یار جار خودش تدر تا جندای هومن گل می دای جندای هومن گل هومن گل میگی خپل زیدای میگی خپل زی شګی کلی دای ټول دبل تر د سکه قربان د شان هومن گل می کی دی ول می دای کی دی ول دای میگی کټه مولای صاحب کی دی ول دای دبل تر د سکه کلی ولی نه مو جړ دزی دار هومن قربان د شم آی لو یو بیگ ریسپیکټ قربان هومن قربان قربان ما نه خټای ګر یو سنایپ بد کړو کنه هومن جار د شم هومن زه ته دوه بخیر درې ترخه غوځای دې نه وتا دې نه ورته لوي کې چې سره آی جګه شپې واپ خا وځره کې خوله کارې کې غا کد چې سول تک والا غ پکې یک بسا ਮੋਹਰਣਾ